بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمون د کی پی کی پولیس مون سره ډیر زیات تعاون کړی ایس ایس پی سے ڈی ایس پی سے ایسو چیو سے زمون شمس خان مون سره ډیر زیات تعاون کړی ډیر زیات منډه تړه مون سره دی کېواله لاغي تعاون سره زمون د ماشومه مون له ملاوه شو مون خپل هم کوشش کړی خو زمون د باوجود دی کی پی کی پولیس مون سره ډیر زیات تعاون کو دیږي په هغه باندې مون سره د ماشومه ملاوه شو